نا ساپی دی جی دا سه ونه ما پرلو ترلو شوندو پسرلی کمار راشدا انتراو کې جواب رمو د پسمی د جړو کړي ترغلی هاي هاي سایل سه ډېر خو د پسمی د جړو کړي ترغلی دی نن بدی او کی یار ها یار نن لیونی کما وا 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 ترالو ترالو چوندو پسرلی کما هاي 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 شیدا بس طاقت سائل دزڑا گل هاي هاي دشت کڑی لمبا لمبا ها طاقت سائل دزڑا گل دشتکڑے لمبا لمبا زبا گلالی پستا ہائے ہائے تصویر تا انگی کمار سار بدے تراڑو تراڑو شنڈو پسر لے کمار واہ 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 سار بدے تراڑو تراڑو واہ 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 شنڈو پسر لے کمار راشید آگا بل آگا سمری شم خو بلا گل پات دادی آئے ہائے پما گسے دادی پما گسے جانا بدلوا پلا گل پا لامی پی شندو لے دو زڑگی دو رنگ لامی پی شندو لے دو زڑگی دو ہائے ہائے تصویر زمانہ شدل پات دے دادے پما سے جانا بدل پات دے خورے رازے رازے راجا مکے گئے پات دے سمرا بدل پات دے جانا سمرا بدل پات دے کانی اوجیے قبول کانی د ساحل سرا کانی اوجیے قبول کانی د ساحل سرا لا خوب ساحل بندے ڈر حق غزل پات دے وا وا خوب ساحل ہاں ہاں شوکتا قدر منو دا ناصافی دے تیر محترم رحمت شاہ صاحب صاحب ترسنگا راشد خان راشد ابرار غر صاحب سیماب صاحب شوکت جان احارس ڈر تکڑا تکڑا ملگری مروت صاحب دا دا سے ناصافی ہوا کہ دا یو تاریخ دے یو تاریخ نو خوشحال اسے اور لگ بچے ساحل صاحب سر دو خبریں کوما ساحل صاحب تاسو لگا لارا کہ ساحل صاحب راشد خان ناصافی تاسو شیرونه وې کنه ډیر خوندې او کو زمونږ روح رو بوګنو
تاسو څه ویل غواړئ لکه دې سړی خو مونږ ډېر خوشاله نه کړو په دغه موقع او تاسو څنګه محسوس کړه تاسو د مخې ناڅاپي تاسو شعرونه او کنه زما ته خو لکه پته نه وه چې دې ویلې شي که نه دا خو داسې مشکل کمپوزو ده د چې غوسو دي ګران سرونه ما نه وه اورېدلی که نه نو زه به پکې نختمه او ده خو دغه کړی نو ډېر زبردست دغه کړم دا حیران یم کړم ناڅاپي لکه تاسو حاضر شوئ دا ما په ژوند کې یو ځل ویلی دی هغه صاحب شاه د کتاب مخکتنه وه په سوات کې هغلته مې ویلی و او د هغې نه پس ما دا نه دی ویلی دته سره می وې وا راشد سائل صاحب تا سره आवाज شریف سائل صاحب دې ته یو شعر بلمو هغه چې ولید حالات د اور سترګې وبو ولید حالات د اور سترګې وبو لا خو په دې دش کې هو د سرو ګلو ټل پاتې سائل صاحب الله ورا ته ټول عمر ژوندی لره ډیره زیاته مننه کوو قدرمنو دا د ناڅاپي او بل شرط دی چې سائل صاحب هم په دې کې راغی خاد آباد او بریالی